اي انسان لراحت گټ واخلا د ژوند له هر ساعت گټ واخلا مرزي بدی د غم په کلی پیخړی لسحت او فراغت گټ واخلا محدود کړي د ځواني له بادشاه ته ګټه واخلا. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون، فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء، وأن الله جعله رحمة للمؤمنين، ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا، يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له، إلا كان له مثل أجر شهيد. رواه البخاري. زمان قران معزز مؤمنان مسلمان ورنو ديك شك نشتك الله رب العالمين ټول مخلوقات د خپل عبادت د لپاره پیدا کړي دي. دوی ته امر کړی دی چې د الله طاعت وکړي، د الله نه وویریږي او د الله د معاصیو او د نواهیو محرماتو نه ځان وساتي. هغه څوک چې د الله رب العالمین طاعت وکړي او په سمه لار روان شي، دغه خلک په هدایت باندې دي. او هغه چا چې د الله د امر مخالفت کړی دی، سرکشی کلی ده، طغیانی کلی ده، ده الله حکمی نده منلی، ده کسان گمراه شوی دی. رب العالمین فرمایی: فمن اتبع هدای فلا یضل ولا یشقا. اگه کسان چی تابیداری وکری ده هدایت زما، ده با نبیلاری کیگی و نبا بدبخت کیگی. ومن اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا. اغه کسان چې مخواړې د یاد زمانہ، مراد د ذکر نه علما وای د قران کریم نه مخواړې، د الله د حق دین نه مخواړې، هغه ونمني. فإن له معيشة ضنكا، د دې د پاره تنگ ژوند په دنیا کې، او الله وای په آخرت کې به مونږه لاندې را پاتل. ورونو، هغه کسان چې خپل زندگی په دنیا کې د الله په طاعت کې تیر کړی ده، د الله حکمونه منلی دي، د الله د محرماتو ګناوونو نه ځان ساتلی دي،
دا اغی کسانو الله رب العالمین خوف امن باندې بدلی، دا اغا پا زده که راحت و اطمینان اچی، او اغا کسان چی دا اغوی زندگی پا دنیا که طول پا معصیتونو دا الله پا نفرمانی که تیر شوی، دا الله نویره نلری او دا الله نا امید نلری، طول مقصود دنیا ده چی دنیا سنگ پیدا کم، دنیا سنگ وگتم، او دا دنیا بحث کوی، منز نشتا، زکات نور کی، ذکر نشتا، دا قرآن تلاوت نشتا، نور عبادتون نشتا، دا طول زندگی که معاسیو که اولی راولی، دا خلق دا الله دا عقوبت معرض دی چه الله ورتا مخ که دا آخرت نه پا دنیا که عقاب و سزاور کی، او پا دنیا که دا الله عقوبات مختلف نوعونه لری، داسی عقوبات چه دا انسانانو تصور ورتا نشی که دا الله رب العالمین انسانانو تا پاقیبان سزاور کی. نو پا کار دادا چه هر بنده دا الله دا مکر و دا عذاب نه پا امن که نشی، همیشه دا پارا ویره ولری چه الله منگ تا پا دنیا که عقاب رانه کی، منگ تا سزا رانه کی، اغا عقابونا و اغا سزاگانی منگ ترانه کی چه مخکنی امتونو تیور کلیویم. کله چې مخکنی امتونه د پیغمبرانو سرکشی وکړه، طغیان وکړه، د انبیاو مخالفت وکړه، تکذیب وکړه، رب العالمین قسمه قسمه عذابونه ورباندې راوسته، قسمه قسمه عقوبات ورباندې راوسته. څه باندې رب العالمین فرمایي فکلا اخذنا بذنبه، هر یو ما د خپل ګناه په سبب باندې هغې ته عذاب او عقاب ورکړه. نو قرآن دا غی شاهد دی چه مخکنی امتون پا کمو کمو عذابونو بند حلق شویدی. رب العالمین فرمایی ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض، کچی تا دا لکلو ولو ایمان را ولوی او زانی بچ کده و دا شرکنا، ما باور باندی دزمکی او دا اسمانونو برکتونا بارانونا با بند اسمان نکلیوی، او زمکی بخبل اغا سمرات و میوی او رزقون را استلی وی. لیکن پی خداوا چه اغوی تکذیب وک، نو الله وی فا اخذناهم بما کانو یکسبون، ما دوی لر فا عذاب باندی راونی ول پا سبب دا اغی عملونو چو دوی کول. رونو گناه کول سبب دا عذاب دا ور کولو دی، مومن باید دا دین فا امن که نشی چه ما تا الله عذاب نرا کهیم. ورونو رب العالمین فرمایی ای دغه کلو والا د دینه په امن کې دي چې د الله عذاب ورته راشي او دوی ودی د شپې، او یا ورته د الله عذاب راشي او دوی د ساخ په وخت کې لوبې کوي. هره لحظه باندې موږ ویره ولرو چې الله موږ ته په خپلو ګناهونو باندې عقاب رانه کي، سزا رانه کي په دنیا کې، عقاب رانه کي موږ ته په دې دنیا کې. ورونو نن سبا چه ده مجالس و کمی خبری روانی دی، فیسبوکون و وسائل و تواصل که خبری روانی دی، ده اغا وبا چه نن سبب دنیا که را گرده شوی ده، اغا مرزون چه عام مرز ده چه اغی سر بیر زیاد انسانان جوان دلاس ورکی، پا دخی بانده ده خلق و خبری روانی دی. ده اغا خبری ورونو دو قسم دی، یو قسم خلق داغوی خبری پا شرعی اساس بندی بنا ندی، شرعی علم نلری چی باید دی بارا که منگا ساقی دا وساتو سو کو منگا چپ کردی لکه من مسلمانان یو، او یو طرف خبری اگر دا علماء خبری دی چی خلکو تا نصیحت کهی پا داسی وقتی چی دغسی وبارا شی، دغسی مرزونه چی منتشر شی، مسلمانانو دا پارا چپ کردی، اگوی ناسیحین دی د شریعت د اساس په بنیاد باندې هغوی خبرې کوي. ورونو خلک د دې نه غافل دي چې دغسې مریستیاګانو انتشار د رب العالمین د طرف نه ابتلا ده، او کله کله دا عقوبت وي او دا سزا او عذاب وي د هغه چا دپاره چې د الله طاعت نه هغوی انکار کړی دی، لذاتو کې منغمس شوي دي. ممکن د دغه قسم مریستیاګانی و باګانی مسلمانانو باندې مراشی خدا به ابتلای در رب العالمین د طرف نه، او کله چې پاغه خلکو راضی چې هغوی سرکش دي، بی دینه دي،
د دین منکر دي هغه د پاره په دنیا کې عقاب دي مخکې د عقاب د آخرت نه. ام المؤمنین عائشه رضی الله عنها فرمایي وای ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د طاعون په باره کې تپوس وکړ چې دا طاعون څه دی. طاعون ورونو په اتلسمه هجری کې نبی علیه السلام د دې خبر ورکړی چې زما د مرګ نه وروسته به یو قسم مرګ راځي چې ډېر خلک به په هغې باندې مړه کېږي. نو هغه طاعون عمواس په نامه باندې د خلیفة الراشد عمر رضی الله عنه په زمانه کې هغه واقع شوی و چې ډېر زیات مسلمانان او یو عدد صحابه کرام هغې کې هغوی وفات شوي و. نو ما پوښتنه وکړه چې د طاعون څه حیثیت دی، دا څه شی دی؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم جواب ورکوي عذاب يبعثه الله على من يشاء. دا الله د طرف نه عذاب او عقاب دی چې رالیږي په هغه چا باندې چې الله وغواړي. وان الله جعله رحمه للمؤمنين. الله رب العالمين دغه طاعون دغه وبا مرض دا په مؤمنانو باندې رحمت ګرځولې دی. دا یو مرض دی که کله په غیر مسلم قومونو باندې راشي د هغوی دپاره عقاب او سزا ده، هغوی دپاره عذاب دی په دنیا کې مخکې د عذاب د آخرت نه. او که مؤمنانو باندې راشي دا ابتلا ده، الله مونږ باندې ابتلا کوي، امتحان کوي، اختبار کوي، زموږ ایمان اختبار کوي چې چا صبر وکړه احتساب یې وکړه د هغه دپاره دومره اجر دی لکه د شهید غوندې. بیا نبی علیه السلام فرمایي یو کس نشته دی چې په یو خار کې یو کلي یو منطقه کې طاعون واقع شي په هغې خار کې دا پاتې شي، صبر کوونکی د الله نه اجر غواړي او دا عقیده لري چې ده ته نه رسېږي مګر هغه څه چې الله ورته لیکلي دي، په تقدیر ایمان لري که ما ته الله مرګ لیکلی خامخا به رسېږي، او که الله مرګ نه یې لیکلی که داسې زر قسمه طاعونونه راشي زه نه مړ کېږم او بیا هم ده ته مرګ ورسېږي. إلا كان له مثل أجر شهيد. ما قال ده ده فارد ده شهيد فان ده زبان أجر سواب ده. بخاري حديث ده ورونو ورونو كلك مسلمانان دا قسم عقوبات دا قسم عذابنا فأغي غير مسلم قوبنو باند راشي دا غوابا راشي نو دا زمان ده فارد درس ده ورونو من بايد عبرت واخلو ده دينا الله ترجوكو الله تتوبو باسو دا خوف را سره خدا نه خواسته چې دغه عقاب مونږ ته رانقل نه شي، دغه مرضونه دغه آفتونه دغه وباګانې مونږ ته رانه شي. رب العالمین پس د دې نه چې د لوط علیه السلام د قوم عذاب ذکر کوي فرمایي فلما جاء امرنا جعلنا عاليها سافلها وامطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. ويكل شي زمون عذاب راغي تدي قوم لوط دزمكا لاندني حسم وربند بركة وربند چپا مكلا او دكانو باران مي في وك چاغه پر لپسي وربند وريده دغا نخ ولا كاني دا عذاب د ظالمانو نه الله وی بعید نه دی چې زه نور ظالمانو باندې دغه عذاب راولم. ورونو کله چې مسلمان د الله نه یریږي نو د الله نه دعا کوي چې یا الله مونږ ته دغسې عذاب رانه کړي، یا الله دا عقوبت نه مونږ وساتي او دا عقوبت مونږ باندې رانه ولي. نبی صلی الله علیه وسلم بیان کړی دی چې ځنې د هغې عقوبتونو نه د هغه چا دپاره چې د الله د امر امتثال نه کوي، طاعت نه کوي، سرکشي کوي، د هغې عقوبتونو نه په دنیا کې یو هغه مرستیاګانې دي چې وبایي مرستیا ده چې په هغې باندې ډېر خلک د منځه ځي او مړه کېږي. داسې مرستیاګانې به راشي چې په مخکني سلفو کې د هغې مثال نه دی پاتې شوی. حدیث واورئ، عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي وای رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کرت مونږ لراغی وی فرمایل یا معشر المهاجرین خمس اذا ابتلیتم بهن و اعوذ بالله ان تدرکوهن. فینزه مصیبتونه فینزه عقابونه و عذابونه دی چې کله تاسو په هغې باندې مبتلا شئ وخته شئ بیا نبی علیه السلام دعا کوي زه الله پورې فنا نیسم چې تاسو کلي دغه عقابونه و عذابونه راشي. نو فینزه
عذابونه د 15 قسمه ګناونو په وجه باندې په دنیا کې رازي نبی عليه السلام خبر ورکړی دی. اول نبی عليه السلام فرمایي لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها الا فشى فيهم الطاعون ولو جاعوا التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا. یو قوم کې فاحشه نخکاره کیږي په ډېره بحیایي سره فاحشه کوي ښکاره کوي فواحش ډېر اقسام لري، زنا عام شي، لواتت عام شي، عوري برمنډوالی عام شي او په ډېره بحیایي سره د خلکو په مخ کې کیږي، نو دغه کسانو کې الله رب العالمین طاعون راولي، هغه دردناک مرضونه راولي چې د دوی په اسلافو کې مخکې نه دي تیر شوي. ورونو یو سبب د اسبابو ده طاعون د وبائي مرض راوستلو هغه فواحش دي په یو قوم کې چې ښکاره شي رب العالمین ورته په دنیا کې سزا ورکوي، هغه طاعون راولي، هغه وبائي مرضونه راولي چې په هغې سره خلک هغه هلاکیږي او مړه کیږي. دویم نبی علیه السلام فرمایي هغه خلک چې هغوی په پیمانه او تله کې کمی کوي، هغوی ټګي کوي، غش کوي، خلکو ته پوره شی نه ورکوي، مګر الله به په هغوی باندې قحط راولي، هغوی باندې به خپل حاکمان ظالمان مقرر کیږي. جزا من جنس العمل، ته چې په بل چا ظلم کې حق نه ورکې پوره ګڼ کفي ورسره کې، رب به په تا باندې ظالم حاکم مقرر کوي، هغه بدل به د تانه اخلي. بیا درېم وایي هغه څوک چې د خپل مالونو زکات منع کوي، زکات نه ورکوي، مګر الله رب العالمین به ورباندې باران بندوي، رزق به کمیږي، ځمکه به خپل هغه خیرات نه راوباسي. او نبی علیه السلام وایي که دا چارپیا او حیوانات نه وی نو په تاسو به الله یو قطره باران هم نه وی کړی، د هغې په وجه دا لږ لږ بارانونه کیږي. څلورم وایي هغه کسان چې د الله د رسول عهد ماته هغې باندې پوروالی نه کوي، مګر په هغوی باندې به الله د دوی نه په غیر پردی دشمن مسلط کړي، هغه به د دوی هغه مالونه او خیرات ټول لوټ کړي او هغه به واخلي. سبب څه دی؟ چې دغه مسلمانان به د الله سره چې عهد کړی دی، د الله د رسول سره عهد کړی دی چې موږ په الله او الله رسول باندې ایمان لرو، د الله او د الله د رسول اتباع به کوو، طاعت به کوو، په هغې پوروالی نه کوي، سرکشي کوي د الله د احکامو نه، د الله د رسول د سنتو نه سرکش وي، الله به ورباندې بهرني دشمنان مسلط کړي او د دوی ټول خیرات به لوټ او برباد کړي. اخر کې وایي ما لم تحکم ائمتهم بکتاب الله، کله چې د دوی هغه ائمه او واکداران د الله په کتاب باندې فیصلې نه کوي، نو الله رب العالمین به د دوی جنگ په خپل منځ کې واچوي، خپلو کې به سره فتنې وي، مسلمانان به جنګیږي. ورونو دې حدیث کې زمنګ د موضوع سره چې ارتباط لري دا دی چې دغه فواحش چې څومره انواع دي او د هغې اعلان و مجاهره کول په ښکاره کول دا یو سبب د اسبابو د انتشار د مرضونو نه دی، هغه وباګانو نه دی چې په خلکو کې راځي. الله دې موږ ته عافیت راکړي او الله دې ته موږ وساتي. ورونو مسلمانانو له پکار ده چې دا عقیده وساتي چې دغه مرضونه دغه وباګانې دا د الله د لښکرو نه یو لښکر دی. رب العالمین په سورة مدثر کې فرمایي وما يعلم جنود ربك الا هو، د الله لښکر نه پېژنې مګر یو الله ته معلوم دي چې څومره لښکر لري. د الله لښکر ځینې داسې لښکر دي چې په سترګو لیدل کیږي خو د هغې طاقت او د هغې مقابله څوک نشي کولی، او ځینې داسې لښکر د الله د مخلوقاتو نه داسې یو رکوټی مخلوق چې په سترګو نه لیدل کیږي، د دنیا هغه غټ طاقتونه د هغې د مقابلې او د هغې د علاج نه عاجز وي. پخواني امتونه د انبیاو امتونه چې کله هغوی تکذیب وکړه رب العالمین په قسمه قسم لښکرو باندې هغوی تباه کړل. ځینې د الله د لښکرو نه چې مخکیني امتونه پرې هلاک شوي دي هغه مرغان دي، عاجز مخلوق، خو د هغې د دفاع نه هغوی بې عاجز وي. طیر ابابیل لښکر د ابرهه باندې الله راولېږله او هغه یې پرې هلاک کړه. دارنګې طوفان باندې ځینې قومونه هلاک کړه، باد او سیلۍ باندې
چغه باندې ځنې حلاک کړل دي. زلزلې د الله د لحکرونه یو لحکر دی، اور د الله د لحکرونه یو لحکر دی، بحر خسف داسې نور. نو دا عقیده ولرو چې دغه وبایي مرضونه، دغه طاعون مرضونه د الله د لحکرونه لحکر دی. دا چې د الله لحکر دی نو د الله مسخر دی، الله په امر باندې راځي، د الله د ملک او قدرت نه خارج نه دی، د الله جبروت او سلطنت نه خارج نه دی. کله چې الله ورته امر وکړي او په کوم ځای باندې وغواړي هغه ځای باندې ورلیږي. د دې وجې نه دغه وبایي مرض ته کنځلې او بد رد جایز نه دی چې سړی ورته وکړي، لعن ورباندې ووایي. د هغې علاج جایز دی، خو هغې پسې هغه بد رد ویل او کنځلې کول جایز نه دی. نبی صلی الله علیه وسلم د تبې چې انسان باندې راشي د هغې د سب او د شتم نه منع کړې ده. جابر رضی الله عنه حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کرتی ام صائب یا ام المسیب، یو زنانه ده هغې ته نه وته، نو هغه دغسې لړزېدلې تبه نیولې وه، د یخنۍ نه لړزېدله. ورته وایي مالک ام الصائب او ام المسیب تزفزفین، ولې لړزېږي، څه چل دی در باندې؟ قالت الحمى لا بارك الله فيها، يا رسول الله تبه مې د الله دې کې برکت وانچي. یو قسم هغې ته شتم و سب وکړه، هغې ته بددعایي وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل لا تسب الحمى، حمى او تبه ته بد رد مه وایه، کنځل ورته مه کوه. فانها تذهب خطايا بني ادم كما يذهب الكير خبث الحديد، دا د الله د طرف نه داسې یو مرض دی چې په مؤمن باندې راشي د هغه ګناهونه داسې پاکیږي په دې سره لکه چې بنۍ باندې هغه د اوسپنې خیرې پاکیږي، مسلمان د ګناه نه پاکیږي. کنځل ورته مه کوه. نو الله رب العالمین چې وغواړي کم بندګانو باندې هغه شی چې الله ورته لیکلي هغه ورباندې راځي. ورونو کله کله دغه عقاب، دغه سزا دا د بنده د ګناهونو په وجه باندې وي، د تقصیر په وجه باندې وي. الله پاک انسان ته یو سزا په دنیا کې ورکوي. رب العالمین فرمایي ما اصاب من مصیبت الا باذن الله، یو مصیبت په ځمکه کې نه واقع کیږي مګر د الله په اذن باندې، غیر د الله د اذن نه هیڅ قسم وبا نه شي راتلی، مرض نه شي راتلی، طاعون او مصیبت نه شي راتلی، د الله په امر او په اذن باندې راځي. بل ذلك رب العالمين فرماي وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، أي خلقكم أغاك ورسيك تاسو تكم مصيبة مرض ورسيك أو يا غم ورسيك قرزاري، هر قسم مصيبة كأغاك جسد فوري على لري ستاف مال كي ستاف أهل كيوي، ولي فبما كسبت أيديكم، فسبب تاغا عملونو كي ستاسو لاسونو كلي دي سبب ما أتايو زما استاد تقصیر د الله په وړاندې باندې او ګناهونه دي چې ما او تا ته الله پاک یو مصیبت راکوي. ویعفو عن کثیر، الله د ډېرو ګناهونو نه عفو کوي، په هغې باندې عذاب موږ ته نه راکوي. که رب العالمین موږ ته په هر ګناه باندې سزا راکولې نو یو لحظه به موږ او تاسو د مصیبت او د عذاب نه پاک نه وي. دا د رب العالمین رحم دی چې هر ګناه باندې موږ ته سزا نه راکوي. ویعفو عن کثیر، ډېرو ګناهونو نه الله پاک عفو کوي، موږ ته په عذاب نه راکوي. ورونو ډېر اسف سره ډېر خلک دغه نن سبا چې کوم کرونا په نامه باندې مرض دی، خبرې چې کوي هغې باندې خندا کوي، ملنډې وهي، استهزا کوي، ډېر بد بد تعلیقونه هغه په دې فیسبوکونو کې لیکي. خو ورونو امر ډېر خطیر دی، بعید نه ده خدا ناخواسته چې دغه مرضونه موږ ته رانقل شي. عبرت اخیستل پکار دي، درس اخیستل پکار دي. رب العالمین فرمایي اولم یهدی للذین یرثون الارض من بعد اهلها ان لو نشاء اصبناهم بذنوبهم، آیا نه ده ښکاره شوي هغه کسانو ته چې د ځمکې وارثان دي پس د اهل دغې نه، مخکني قومونه هلاک شوي دي، مړه شوي دي، ما او تا نن وارثان یو. ای دا خبره ښکاره شوې نه ده که موږ وغواړو نو دوی ته به عذاب ورسو د دوی د ګناهونو په وجه. راځئ چې په خپلو ګناهونو وژاړو، عبرت واخلو، درس واخلو،
دعا وکړو چې الله د غضب نه مونږ وساتي، مونږ باندې رانه ولي. مسله د خندا نه ده، د مسخرې او د ملنډو نه ده، د غلط تعلیقاتو نه ده، درس او عبرت اخیستل پکار دي ورونو. د دې وجې نه کله چې انسان مصیبت زده ویني، هر قسم مصیبت چې هغې باندې راشي، هغه مسلمان وي که کافر وي، هغه یو معصور دعا ده چې هغه به وایي. خاندي به نه، مسخره به ورپورې نه کوي، ملنډې به نه کوي، دعا به کوي رب العالمین ته. عمر رضی الله عنه فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: من راى صاحب بلاء، چا چې یو مصیبت زده ولیده، فقال دا دعا یویله: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. حمد الصلاة غزات درجة ما تعافيت راك لدي سالميت راك لدي أغي مريستينا چتي وربان دي مبتلاك لدي هرا مريستيا چوي أغا قول وي روند وي شل وي تاعون وي وربان دي بلس وي يو مبتلا دي يو مشكل كي اخت دي دا دعا يويلا او الله پاک ما ته فضیلت راکړی دی په ډېرو خلکو باندې چې الله کم پیدا کړي دي. الا عوفی من ذلک البلا، مگر الله به د دغې ابتلا او د دغې مصیبت نه معافات ورکړي، عافیت به ورکړي، څو پورې چې دا ژوندی الله به د دې نه وساتي. ورونو، عظیمه دعا ده د مصیبت زده د لیدلو په وخت کې: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. ورونو، مؤمن باید دا عقیده وساتي چې امور ټول د الله په لاس کې دي، د الله د تدبیر نه بهر نه دي، د الله د مشیت نه فقر هیڅ شی نه شي کېدلی. او دا عقوبات چې راځي د رب السماوات والارض د هغې د خوا لحکر دي، لحکر د خپل قائد مخالفت نه شي کولی، د الله په لاس کې دي. نو چې دا عقیده ولرو، موږ به الله ته رجوع کوو، په رب العالمین باندې به توکل کوو، یقین بکو چې الله ټول کارونه ستا په لاس کې دي. هغه څه په دې کون کې کېږي چې ته وغواړې، هغه څه چې ته ونه غواړې هیڅوک څه کولی نه شي. نو د الله نه انسان عفو او عافیت وغواړي، یا الله موږ ته عافیت راکړي، یا الله موږ مبتلا نه کړي، یا الله دغه مرضونه چې تا راوستي دي په دې دنیا کې، دغه مرضونو نه موږ او ټول مسلمانان وساتي. دارنګي دویم ادب دا دی چې انسان د الله ډېر طاعتونه وکړي، فرائض و نوافل په ځای راوړي، ټول قربات په ځای راوړي. ولی هغه چا چې د الله حفاظت وکړه، د هغه په طاعت او اتباع د اوامرو کې، د الله اوامر په ځای راوړي، د الله د نواهي و محرماتو نه ځان وساتي، د دې سبب دی چې رب العالمین به ستا حفاظت کوي. د هر قسم مصیبتونو نه به دې وساتي، مریستګانو نه به دې وساتي، غمونو قرضارونو نه به دې وساتي، په څه باندې؟ چې ته د الله حفاظت وکړي. حدیث واوری، نبی صلی الله علیه وسلم فرمای: احفظ الله يحفظك. نبی علیه السلام وصیت کوي یو صحابی ته، ورته وایي: ای صحابی، د الله حفاظت وکړه، الله به ستا حفاظت وکړي. الله حفاظت څه معنی؟ ظاهری معنی نه ده چې الله زما او ستا حفاظت ته حاجت نه لري چې ما ته د الله حفاظت وکړو چانه وساتو. نه نه، د الله د اوامرو حفاظت وکړه په ځای راوړه، د الله د نواهیو حفاظت وکړه، هغې نه ځان منه که معصیتونه مه کوه، هغه شی حفاظت وکړه چې الله ورباندې امر د حفاظت کړی دی. امر الله کړی دی چې د مانځه حفاظت وکړي، مونځ په خپل وخت باندې وکړي، مانځه حفاظت وکړي، خپلو سترګو حفاظت وکړي، د غوږونو حفاظت وکړي، خپله ګیډه حفاظت وکړي، حرام مه خورئ. نو الله به ستا حفاظت وکړي، د هر قسم مصیبتونو نه به دې بچ کړي. احفظ الله تجده تجاهك، د الله حفاظت وکړه هر وخت په خپل مخې ته، الله تا ته حاضر وي او ستا امداد او کومک به کوي. ستا بیا هم سره د هغې که چې ته مؤمن ته یو مصیبت ورسیږي، تکلیف ورته ورسیږي، نو دا د الله په قضا او قدر باندې دی، دا د ده لپاره د ګناهونو کفاره ده، او دارنګي د ده د درجاتو پورته کیدل دي. خو په دې شرط چې هغې باندې صبر وکړي، احتساب وکړي، د الله نه د اجر طلب وکړي. عظیم حدیث یې واورئ ورونو، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي: عجبا لامر المؤمن، تعجب د شان د مؤمن د پاره، یو عجیب شان دی چې سړی ورته حیرانیږي. ټول امر د ده د پاره خیر دی، خوشحالی هم خیر دی او غم هم خیر دی، مصیبت هم خیر دی او راحت هم خیر دی. دا څنګه؟ نبی علیه السلام: ولیس ذلک الا لمؤمن، دا د مؤمن نه، د بل چا د پاره نه دی.
بل چا لپاره مصیبت او غم او درد دغه خیر نه دی، مؤمن لپاره خیر دی. و این اصابته سراء شکر فکان خیر الله، که ورته راحت او خوشحالي ورسیږي د رب العالمین شکر ادا کړي چې الله ستاره طرفه دی دا نعمت، نو دا ورله خیر دی. عبد شاکر جوړ شي، د الله شکر دغه په نعمتونو باندې وباسي. و این اصابته ضراء فکان خیر الله، فصبر فکان خیر الله، که ورته مرض ورسیږي، تکلیف و مصیبت ورسیږي، صبر وکړي، یا الله ستاره طرفه دی، زه ستا بنده یم، ستا په تقدیر زما ایمان دی، په هغې باندې زما صبر دی، فکان خیر الله. نو مؤمن د پاره دواړو کې ګټه ده، که هغه نعمت وي او راحت وي، او که هغه تکلیف وي مصیبت وي، خو چې په هغې صبر وکړي. ورونو، یو ادب دا دی چې په دې وختونو کې نشر د اشاعاتو په کار نه دی. یو انسان د ځانه دروغ لیکي او اشاعات کوي چې دا وشو دا وشو، هغه حقیقت نه وي، دا د مسلمان شان نه دی. په دې احوالو کې باید دغه اشاعات سړی ونه کړي چې مسلمانانو سره ویره ډیریږي، خوف او دهشت پیدا کیږي، بلکې اهل اختصاص ته به دا کار سپارل کیږي. طبي اسپتال او وزارت صحت چې کوم معلومات خپروي هغه باندې اعتماد وشي. عام خلک په فیسبوکونو او وسایل التواصل کې باید دغسې اشاعات ونه کړي چې هغه دروغ وي او حقیقت نه لري. الله رب العالمین دې موږ او تاسو د دغسې مصیبتونو نه وساتي، دغه مرضونو نه وساتي، دغه وباګانې چې راغلي یا الله ته په خپل فضل باندې ټول مسلمانان د دې نه وساتي. هغه کافر او هغه غیر مسلم خلکو ته یا الله هدایت نصیب کړي چې اسلام کې ډلې ډلې داخل شي او د هغوی حفاظت رب العالمین وکړي. ورونو، الله رب العالمین د مؤمنانو دپاره بعضې تحسینات، ادعیا او اوراد هغه مشروع کړي دي چې انسان هغه التزام سره وایي رب العالمین مصیبتونو نه ساتي، مرضونو نه ساتي، د خلکو د شرونو نه ساتي، شیطانانو نه ساتي. ورونو، بعضې هغه اوراد چې په کار ده چې مسلمان ته په خپل روزانه ژوند کې دغه اوراد ووایي، هغه د ده د حفاظت سبب ګرځي چې الله یې وساتي. ورونو، سبایي او مسایي اذکار دغه یو کتاب د رکوق حسن المسلم په نامه باندې هغوی کې ذکر دي. هر سبا او هر مسا کې انسان دغه دعاګانې ووایي. دارنګې ورونو، د کور نه د وتلو دعا چې کله سړی د کور نه وځي او دا دعا ووایي، بسم الله توکلت علی الله لا حول ولا قوة الا بالله. دارنګې سورة اخلاص معوذتین درې درې کراتې په سبا او مسا کې ویله. دارنګې آخری دو آیتونه د سورة بقره چې چا په شپه کې وویله، د هغې دپاره هغه کافي کیږي. دارنګې د الله نه عافیت وغوښتل همیشه دپاره چې یا الله موږ ته عافیت راکړي، موږ مه مبتلا کړي. دارنګې یو خاص دعا ده د مریستیاګانو د حفاظت په وجه دا درته وایم. نبی علیه السلام فرمایي چې هغه به ویل، اللهم اني اعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الاسقام. الله به فنا غوښتل د بدو مریستیاګانو نه، یا الله تا پورې فنا نیسم د سپینکي مرض نه، د لیونتوب نه. جزام هغه مرض دی چې د انسان د رګوتو د پښو څوکې ورسره غورځېږي. ومن سیء الاسقام، هر بد مریستیاګانو نه یا الله تا پورې فنا نیسم. هر مسلمان باید دا دعا خاصتا په دې وختو کې ووایي، اللهم انی اعوذ بک من الجزام والبرس والجنون ومن سیء الاسقام. ورونو، اخر کې دا وایم چې دا بدني مصیبتونه دي، مالی مصیبت، د اهل مصیبت. دنیا کې چې کوم مصیبت وي دا ډېر اخف دی. عظیم مصیبت دا د خدا نه خواسته چې زما او ستا په دین کې مصیبت راشي، چې یو انسان خدا نه خواسته د دین نه واوړي، دین پرېږدي، عقیده یې خراب شي، مرتد شي، ملتزم وي، مونځ پرېږدي. دا داسې مصیبت دی، داسې تاوان دی چې دې سره ګټه نشته او د دې سره د خیر تمه نه کیږي. شرایح قاضي وایي، وای کله چې ماته زما په مال یا نفس او بدن کې یو مصیبت راځي، د الله څلور کرتې شکر ادا کوم. واورئ، دا اول د الله دا شکر ادا کوم چې ښه ده چې له دې مصیبت نه لوی نه دی، ډېر غټ غټ مصیبتونه شته دي الحمدلله. دویم دا حمد ادا کوم چې الله ماته په دې باندې د صبر توفیق راکړه الحمدلله. دریم دا حمد د الله ادا کوم چې ماته توفیق راکړه چې انا لله و انا الیه راجعون ویم، ما ته په دې باندې ثواب دی. او څلورم، واحمده اذ لم يجعلها في ديني، دا الله حمد ادا کوم چې دا مصیبت زما په دین کې نه دی ګرځولې. خدا نه خواسته زه مرتد کړی نیمه،
دین نه اړونه نیمه عظیم مصیبت هغه د دین مصیبت دی. دې وجه نبی علیه السلام به دعا کوله، اللهم لا تجعل مصیبتنا فی دیننا، یا الله زمون مصیبت زمون دین کې ونه ګرځي، په بدن کې راځي، مال کې راځي، اهل کې راځي، خو هغې کې اجر دی او ثواب دی چې ما و تا احتساب وکړو، خو خدا نه خواسته که مصیبت زمون په دین کې د هغې جبیره نشته. یا الله د ټولو دغه مرستګانو نه ټول مسلمانان وساتي، اسلامي ملکونه وساتي، دغه وباګانو نه موږ وساتي. یا الله موږ ټول مسلمانان خپل دین ته موږ واپس کړي او موږ باندې د دین عمل نصیب کړي. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك نبينا محمد، وارض اللهم عن اصحاب نبيك اجمعين، وعن الخلفاء الاربعه المهديين، وعن التابعين لهم باحسان الى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك وكرمك يا رب العالمين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم انصر دينك وكتابك وسنه نبيك وعبادك الموحدين. اللهم احفظ هذا البلد آمنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ترينا بيا شاريا يو منارفم.